ټول مرمر مزدوري خټول ژوند په پور کې د باج وړ داس پنګیرې ل څول سيزو راهي سي په اسلام آباد کې د بوتانو پالش کول لو لاري د خپل اولادونو روزي برابروي برابر نو مړې وای کاتم ټول ورس کار کوي بی خو بیا هم ژوند په سختۍ تیريږي محمد یوسف چې هر اورشاو خو دوله ساته مزدوري کوي وای تل په پور کې دوبوي زه ز 85000 اف کوم او له کزماګه زما و نونه دي و جنه کيده یو الگ دي د کزه خپل فرشانه شم کوله نه زه په ټول مرکزدار مفد کار کی زما نور او واس منور نه کیږي چکه کوټه فسيور کم به کوټه زم نه به سپسي نه و چانه قرس کم نه کوټه لار شم ويم شلو راز به بهترهش در کو وب جير اعظم او د ماخا مسباګنیم او پوریم کله وو کوری زید د ماخا مازان چوشي به ستړی شم په کومې دړې نه به چوټي وکم نو ور به ناشم در زیاده لې یوسف د هر تریدون کې کسب ټانو ته ګوري خای کوم پریدون کې عموم یو رزې تیر شي خو یوازي پور اور پسې نه دی د سود درون بار هم ور باندې فشار راوړي دا هوبازو د سړی نه راغو لیدلومه او به مې د ښپو کې پټو نشلې دلی اغه نه به زپو کور کې یو کالومه د به د خلکو نه مې لګیږي ګروپي به خاصه کور چوله به په بل اوله کنه نور خو به سنو نو به دا کنه ځکه راځدار شوم نو به 30000 وته به کور خرچه به مکووله دا کور د خرچینه به لګیږم په خرچونه ختمې دی لګی د کور خرچه به مکووله نو به یو نه اخستلې بل نه بل نه بل نه ا به مې په څو د باندې په سره وخت ستلین څنګه وخت ته برګینی بس په هغه برګین کې ده د موټر سایکل واخلبه مې تر نه برګین والا وایي په چې شپګومېشتو که شپګومېشتو کې به برابر نه کړی نه به بل به به 5000 روپۍ تا وان ورته لیور سه به آړی په اسلام اباد او نور و خارون کې مزدور کونکي دا قبایلی پښتانه تر ډېره سخت او ستړي کونکي کارونه کوي حقیقت سم چې د خپل سیمه پر خدووت اڑ شبي هڅه کړې چې نو ژوند پایل کړی خوستون ضلع هم ورسره مل دي دی. په ډېر مشکل حالاتو کې ژوند تېروي په دې وخت کې کټو ګوره دلته چې په اسلام اباد کې ګرځي چې د روزاني مزدورکار دي پښتون دي قبایل دي کله په پلشوال ګوري پښتون دې قبایل دې د بجوړ خلک زمونږه کو ګوري اکثره په دې غسره مطلب پلش کار کوي او په دغه رنګ زمونږ په دې سرویس سټیشنونو کې کو ګوري دا ټول زمونږه دا قبایل دلته خپل ژوند بچ کولو د لپاره هلالکه په دې کې ډیر دسه دسه خلک تي چې خپل کلی خپل وطن کې یو خو د نوابۍ ژوند او یو خو د خوشحالي ژوند کوه چې خوڑل لا د څوند ورکول چې ګډی حلال کړي دی په پاکستان کې مهاجرت تھا اڑکل شو قبایلی پښتون نو ژوند په هر ګام کې لستون جوړک دی نوې کال به ورته سکون راوړي کنا دا ویل ګراندي خو دوی لا هم هیل لري چې وضعیت به هټمن خشي